Tá, tá na casa do Guto, mas que era a hora. Bien, Ramos. No sé. يوم الخلال من الخبيب راولي. وغدا تولي هذا الزمن على غيسا في ذيك الوقت. Oh, خير اسمع. يا دارك بشكل شيء. صحيح. إن شاء الله.
مونږ ملګری در سره اشپزي وکړه کالو ته یې وګوره Bande cabrón, bande cabrón. Thank you.
وعليكم جور بخير جامونه جورا مطر يك بياب بعد ما كتاب عمر انجا نو بيتي صار يك روزه كني خو بورو ما شي مين ما دي دم كتر تو بتو جي جي زو كونا پوچھ مت نو جي خاط جو پوچھ جي جو يبون ورا هذا هذا خلوا دومي يا شو لاند يا جي دومي لاند يا تشولي اوه
دا په خیر دم شو استاد. او بختره مو کومه چې شریف وایي دا خورو د په هډه مشکل دا ودا. بسم سلامونه احترامات قدرمن اورور ادا د کوچانو ودونه پاړه کلک زروغه کیږي څنګه ودونه ول کوچانو ودونه په خاله موږ د ستیرول خراب بغلو کلی کور کې و بس یو دیغه هغه برابر کړه ټول خلک به یو ځای تر اټول شو په درون ډول بو او دا ډول مول وغه گاو اصلي شاو بتله او رمو هغه پسی بتله بیر ته بیر کو پسی بتله بیر ته بچراغ ته تب واده خلاص مونږ دار روانه ما ته کاری د په نواز سقاوه کې لزر او 1000 روپیا لکې را سقاوي مقاوي دی ورو مرته کور کې سپا خپل مل او سجاما ما ما به و اوس خیر سوال ماشاءالله Thank you.
کټ به کار یې به دې نه شي کړی کار شو نه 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 کټ کله کې ګور استاد یا استاد ابھی بھی مال تو بول رہے گا پکارا
بیغم آسه ایشالله да не жди ваша рура. Allah bize tuğla bak, tuğla bak. Ha, ya da basa. Начинаем палаю пока. Я не готовлю. О, канава. А так поле мусади есть. Аха. Мусади. Аха.